السلام علیکم ز پروین رانی تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم ملګرو یل له روز تاسو بروغ جوړ خوشاله یاست ډیر زبردست موسم ملګرو زبردست څنګه چې انسان یعنی ګرمي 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 د باندې راوځي خالی ګرمي لیکن چې په کور کې بیا مې څه گزاره کوي لیکن چې کله بجلی ولاړې سي بیا ګرمي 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 ملګرو حقیقت خبره ده چې د هر موسم خپل یو خوند وي نو نن سبا چې د ګرمیانې په کوټه کې بېخي زیاتې سوي دي په کوټه کې څه هرې خواته ګرمیانې چې دي هغه بېخي زیاتې دي لیکن دا به کوو موږ چې خپل ماشومان به لږ د لمر څه چې دي هغه به ګورو ولې خدای نخواسته هغه نه ورته وایي چې کوچنی وایي ګرمي والی نو دا د دې سره به موږ زیات خیال کوو چې زیات زموږ ماشومان چې دي هغه لمر ته ونه ګرځي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده زما درنو کتونکو چې دا پیغامونه خپرونه ستاسو خپله خپرونه ده په دې کې ستاسو شایسته شایسته پیغامونه او شایسته شایسته میسیجان د دې څه علاوه زموږ یو ډېره شایسته سلسله چې د تصویر غدا موږ تاسو ته تصویر د ښکاره کوو او تاسو دا به پېژندلګلوي کوئ د دې څه علاوه په انعام کې یو ډېر شایسته سندره هم پرته ده د دې څه علاوه زما یو څنګ ته چې دی ډېره شایسته خونده کوي ده نو تاسو یې راوښوئ دا نو ستاسو دپاره چې دی هغه د امتحان دی لیکن دا دی چې تاسو به هم دا وایاست چې را ښکاره کړې نه ده او موږ یې وروښو څنګه یې وروښو بالکل نو زه یو ورځ هم زما د خوندکۍ یو خواته دا وخت زما سره سازین علیزی خور سازین علیزی خور چې په خبرونه کې نه یاغه خبرونه ګر سره نیمګړې ده نو ملګرو دا وخت ما سره سازین خور کې هم ناشته ده او د سازین ګټوري خبرې چې موږ اورو بیا نو خوند خوندي او نو وای خوند او رنگ بیا دواړه سره شامل سي نو موږ زو د سازین خواته زګورم سازین چې د نن ماشاالله د جل بل معلومیږي او په دې ګرمۍ کې ماشاالله دونه شایستوال ده دی وجه د دې راز چې شي دی سازین خور کې دارا تو ہے دارا ز مشتم رو شه دا خالی پټ پټ درازونه چې تا په ځل کې ساتلې دي په دې باندې بس مشک ته کوم عمل کوي زه به کوم نو ډېر ډېر مننه په دواړو لاسو درته چې در صفات تیرا ته وکي تخپل ډېر شه ماشاالله ډېر شایسته انسان تر ټولو لمخه ګرانو کتون کو ته سلامونه يم او د خبرونه پیغامو سره ول چې پیغامونه داسې مش پروګرام دي چې اخري خپل شایسته شایسته پیغامونه مشترکي یو شایسته میسج راکي یو شایسته خبر وکي ټلیفون چې د لازمی دي چې دوی سره یعنی په ټلیفون باندې رابطه وساتي او آشه نن خو د ټلیفون نمبر دم نه دي شامل نه بالکل نو سره رابطه ساتي لیکن سازین خور کوي د ټلیفون د پاره نمبر او شوونګه چې دا ډیر لازمی دي هغه لازمی ده خبره ته زما هغه راپام کړل نو ملګرو زب تاسو ته ټلیفون نمبر هم درو شیم تاسو راوخی ټلیفون او مشترا وکي ټلیفون نمبر ز تاسو ته در شیم 0812833333 او ملګرو 0 په دې نمبر باندې به تاسو مش سره چې دی رابطه کوي او خپل شایسته شایسته خبرې به زموږ سره شیروي د دې څه علاوه ملګرو زه تاسو ته یوه خبره دا وکم په هر خپرونه کې زه دا خبره کوم لیکن خوند نه کوي چې زه درته وایم تاسو چې کله موږ ته ټلیفون راوکي تر کور تر مخه خپل د ټي وي والیوم چې دی هغه لږ سره وکړي نو بیا په ډېره مزه سره موږ تاسو سره خبرې وکړو تاسو به زما سره خبرې وکړي لکه سازین خور کوي چې کله زه خبره کوم زما خبرې ته دې ډېر په غور باندې غوږ نیولی د هغه باده یو ډېره شایسته خبره چې دغه وکړه دا وخت ما سره سازین رانی کور یعنی خبره خو موږ یعنی کو ډیر شایسته خبرې کو او ګټوري خبرې خو موږ کمپاین دی ورونه دی ټلیفون دی ټلیفون دی بالکل بیا ټلیفون خو ته په بیا خبره کو زه ته بالکل نو ملګرو دا وخت چې دی ساز ټلیفون موږ د پاره ډیر اهم دی موږ د ټلیفون خو ته وګورو چې دا وخت موږ سره په ټلیفون لاین باندې څوک دی هلو السلام علیکم ای وی ټی خبر وعلیکم السلام جی شازه زربوان خبر کوم دا مردان ای وی ہے پر سنٹر نام جی زما ورو رسوال غواړي جی ماشاءالله پروگرام وړي د تاسو کولې اورې ټایم پاس نکاله مې لوګو ما مخ کې نکاله کړو او اوس یا نکاله مې لوګو ماشاءالله پروگرام دې تاسو کولې او بلکې پیغام مې کوي اسلام آباد دی کا افغانستان دی او کو پیټي ولري ماشاءالله دې تاسو کولې پروگرام دې بل دا دې کې څو چاته څه پیغام ورکول غواړي که بار وي یا مسافر وي نو څه پیغام ورکول غواړي دې پروګرام په تروبان چې کوم دی هغه پیغام بالکل شورور دارت وستا څه پیغام دی یو ډیر غټور یو ډیر شایسته پیغام چې په هغه کې یو ډیر شایسته میسج پټ وي دا رقم پیغام مشترک زما خور دا درته وایي چې تاسو خپل یو شایسته پیغام موږ په دا پروګرام کې یعنی نوم پیغامونه پروګرام دی نو په دغه کې زموږ وروڼو دي که خویندې دي دوی خپل یو شایسته ګټور پیغام چې د موږ خویندې وروڼو ته ورکړي ستا یو پیغام کې ستاسو پرایي هر یو پروګرام کې په اسلام آباد او کوم افغانستان او کوم ځای کې دا پیغام ورکوم د ایجوکیشن حواله ته زموږ
ټول ته کمیل دی او کپی می چې دین سچیرې ګرګن تعلیم تر څه ته ورجو ورکی او هغه ویلو دا نو تم دا وایم چې دې خپل ماشومان ایجوکیشن سره توجه ورکی تعلیم دی به وکړي. زبردست ډیر مننه زما وروره، لیکن دا وخت زما د خپل پروډوسر سره خاص دی چې هغه په سکرین باندې تصویر راښکاره کی، او زه ستاسو د پښتنه وکم چې دا تصویر د چا دی؟ ماشاءالله یو ډیر شایسته ملګری. نو دا تصویر که تاسو ګوري دا د چا تصویر دی؟ صرف نوم راوښو. جی میڈم، زه خو سنټر نه بار راوتې ما، بهر راغلی ما، سنټر کې نه یم ناسته، بهر یم چې بار دننه ناسته. منو هیڅ خبره نه، هیڅ خبره نه ده. کور ودان، الله دې ژوندۍ لره. ډېره مننه چې تاسو موږ پروګرام ته ټلیفون راوکې او زموږ د شایسته خبرونه دې نورو په خپل آواز شایسته کړ. یو جهان مننه. نو سازین خور، ته د تصویر وپېژندې؟ یا تصویر خو می وکتی لیکن پیژندل نه، پیژندل نه، می پیژندل. سازین خور کی ملګر اسیم بادام پریش دي. سازین خور کی قسم خوړل دي دا بادام د پیژندل سره د بادام بیا څه تعلق دی؟ دراته دماغ به دي کار وکي، داشت به دي شي سي. بیا ونګور سبب از ما تصویر در تشکر کوي به بو دا سوخ ده. نورانی خور، زه خو یو خبر دا درته کوم، اوس خو نو ګرمیان دي، په ګرمیان کې ډرای فروټ چې سړی وخوري هغه خو د فائدہ لیا نور نقصان سړی ترسه نو سوي په دا بارکته کور دا خو صحیح خبره ده، لیکن کله چې وخت د خوړنګو یا غټیم خو باید چې سړی وخوري. بالکل بالکل، اداش دونم کمزور نه سي چې سړی کړ سره نه پیژنده. پیژنده خبره ده چې مش خدا وای چې مش کم خوین دی ورونه دي هغه چې د دوی امتحان میجا خو چې دوی سره د خپل آرټستانو سره مینه کوي، یعنی محبت کوي. نو د دوی امتحان ده چې دوی نومم وشي او دا هم مشته وشي چې دا د کم کم ډرامو کې دا چې کم جا آرټست دا کار کړی دی. بالکل ملګرو، دا ستاسو امتحان یوازې زنه هم سازین خورې ماخی. نو بالکل حقیقت خبره دادا باید چې تاسو په خپل ذهنو باندې زور واچوي او وګوري چې دا چې دا دا څوک دا او دا سسپنس چې دی دا تاسو خلاص کړي چې دا کومه شایسته اداکاره ده، ګلکاره ده، څوک ده. د دې څخه علاوه بیا ستاسو لپاره موږ یو شایسته سندره په انعام کې ایښې ده. نو هغه شایسته سندره چې دا غبم تاسو اوري. بالکل سازین خور کوي، موسم ډیر ګرم دی. رانی زما پروډوسر ما ته وایي ټلیفون دی. بالکل نو ملګرو، د ټلیفون خواته ځو، ګورو چې دا وخت موږ سره په ټلیفون لاین باندې څوک دی. هلو، السلام علیکم، ای وی ټی خیبر. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما ورور څوک او د کوم ځای څخه؟ جی شو ملک شوی خبر کوم د سواد نه. جی زما ورور، سویل غواړې نن څنګه جی؟ تاسو ښه طبیعت هم خره جی؟ بالکل زبردست. تاسو څنګه شېسته؟ الحمدلله بالکل خیر دی. بس اوس ډیوټۍ نه راغلم، دا خیبر میان کوم. بس تاسو پروګرام وکړئ، ډېر زیات خوني وکړو. بس تاسو دا خبرې اورم او ډېر زیات انجوای می وکړه. نو خبره داسې ده، پدې کې ستا یو ګټوره خبره چې د ورو راغم ضروری ده، یو ډېر شایسته پیغام ستا د ضروری دی. نو شپ شایسته پیغام راک. زه خو به جی پیغام دا ورکم کنه چې د الیکشن ورځ دی، زه د خپل ورونو مشرانو کشرانو ته دا خبرو کوم کنه جی چې الیکشن چې کوم دی نو کوم مطلب زمو مشران ولاړ دی، هغه ته موږ ووټ ورکو. نو پکار دا چې هغه باندې موږ د یو بل سره جګړې نه کوو. مزي چې کوم دی نو هغه اخلي. نو دا خو الیکشن داسې دی چې مطلب لکه د ټن کې چې کوم دی زمو نه ووټ اخلي، چې کوم دی نو مطلب ووټ ولا ورکو. دا نه بعد چې کوم دی بیا دا وی 15 کال پته نه لګي. بالکل دا چې هر یو سیاستدان دی، هر یو پالیټیشن دی، دا ټن هغه ووټ وړي کوټ راځي، دا نه بعد چې کوم دی بالکل ځکه پته نه لګي. زما ته ورو ته خو په خاص کر دی ینګ ګل چې موږ نه مهرباني وکړ دا دی په دې باندې شبدن جګړې اوته کوم دی کوم دی حل کوو. او په تیر کې سره چې کوم دی موږ ووټ ورته راځو، ووټ ورته چې هغه زموږ په کار راځي، بالکل زما وروره دادی بالکل حقیقت خبره وکړه. په کار هم دغه سې ده چې موږ هغه کس ته ووټ ورکو چې هغه سبا زموږ په کار باندې راسي، او موږ خپله بیا پښتاو نه کوو چې دا موږ غلط سړی چې دی تجویز کوي یا غلط سړی ته موږ ووټ ورکوي. ول د نن سوچ چې دی د سبا ښه مستقبل تا تر کوي، لیکن هغه سړی تاسو بای چې راولي چې هغه سبا تاسو کار هم کوي. څنګه سازین خور؟ بالکل وروره داره ته وایه، یو تصویر موږ ښکاره کوو، دا تصویر د چا غدي؟ یو ډیر معصومه، ډیر معصوم تصویر دی، بلکې داغه تصویر کوم مالک چې داغه ډیر معصومه ده، ډیر شایسته تصویر. ورور دا څوک ده؟
هلو جی دې تصویر خو ما مخکې بالکل نه دی لیدلی، دا تاسو ته نه شم ویلی چې دا څوک دی. ډېره مننه. کور ودان د دې تصویر ما هم ګرسره نه دی لیدلی، الله به خیر کړي، یو نه یو خو به ضرور راوشي. سازین خور کوي ته څه ویل غواړې؟ زما ورور زموږ هغه چې دی ډېر ښه خواته بوتلی، نو ما ګرمۍ خبره کوله. د ګرمۍ سره څنګه رانی خور؟ د ګرمۍ سره خو بالکل گزاره نه کېږي، او خاص کر چې دا چې کوم ټیم بتې لاړ شي خو نو بیخي ډېر بد آل وي. خو هغه ستا خبر ده چې د هر موسم چې د یو شاسته خپل رنگ وي، په چې زمي راسي بیا د میج د زمي شکایت کوي، خو نن ډېر یخ ته بیا ګیس نسته، بیا دا نسته، نو چې هغه د دوبی را لې ګرمي را لې بیا میج دغه شکایت ده چې ګرمي ډېر زیات ده. لیکن په ګرمي کې چې د میج خپل ډېر خیال وش ساتو، خاص کر د خپل ماشومان غو خیال ډېر وش ساتو. بالکل المر ته نه کوي، لکه المر یو ور دوی وواله یو، او خاص کر د سکول والا کوښنان سره میج ډېر خیال وساتو، کیپ ورته هغه کوای خو ورته ورداسې اوبه بوتلان دوی ته ورکو، داسې خوراک دوی ته ورکو چې په ګرمۍ کې په دوی باندې بد نه ولګیږي. بد نه ولګیږي بالکل. سازن خورکی ټلیفون دی وای خو؟ بالکل یې واخو. نو ملګرو زه د ټلیفون خواته وګورو چې دا وخت موږ سره په ټلیفون لاین باندې څوک دی. هلو السلام علیکم، ای وی ټی خیبر. وعلیکم السلام. جی زابین بچا خبرې کوم د ابو دابی نه. جی زما ورور سویل غواړي. تاسو پروگرام ډیر زیات خپل دی او ډیر خسته دی، مونږ ډیر په شوق ګورو، ډیر مزه ته خپل ډیر مزه را نه کوي، او تاسو دا خبر ډیر ښه خوان کوي، نی مونږ ډیر خوان را کوي، او تاسو دا تصویر خو په دې باندې ما شک ته یازې ګورم. ډیر مننه د تعریف کولو، ډیر شکریا. تاول ته تصویر دی، تصویر د چاغه د اداره ته وای یره دی. ما د هو تاسو سره چې راځي نه نشته، ما د هو دا خاري دا د دې تصویر دی. دا چې ما سره نه ستدا او دیا اورورا دا دونه معصوم نه د لکه ته چې په خطا وته لیدا سرات مخ ته تصویر وګراغه څونه معصوم ده، دا دونه خطرناک شه زه دا خو ګر سره نس کېدلای ګور اورور د اساس ته ته وای چې دا ډیره خطرناک ده، زه ته ته د شکل زه خطرناک ښکارم. نه دی مون ما ته خو دا ډیره معصوم ښکاری او دا تصویر ما ته خو د لیک کاری خو نه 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 یا دا تصویر چې د زما نه د زما اورور تصویر بالکل زما نه دی، دا مې دا سه آرټست دی، مې جم نه پیژنو خو مې دغه خاطر تاسو وای چې تاسو په پیژنو ګری دی چې تاسو ډیر دا سلام وای یو شعیب نو مې د منسیرین دی، یو شپاک دی د مردان د خپلم د مردان يم. کور ودان، الله دې ژوندۍ لر زما ورور خوشاله اوسه. لیکن نه منو نه منو دا سره نه منو چې دا سازن خور و. الله دې ژوندۍ لر خوشاله اوسه سازن خور. دا زما ورور څنګه خطا وته چې دا سازن رنگ می معصوم ده، زکه دې ته شکار سم چې دا معصوم دی، نو دا سازن تصویر. لیکن زه خپل ورور ته دا وایم چې دا زما تصویر نه دی، دا می یو آرټست ده، لیکن زه ورانی خور می نه پیژنو، نو مشتاو ستاسو تاسو پیژنی. سازن خورکی دا وخت یو بریک تیار دی، زو د بریک خواته، لیکن خبرونه به دغه طرف په خوشحالي باندې جاري او ساري ملګرو بیرته راځو خو خبرونه تو یو واری بیا په خبرونه کې شراغلې وایو. د ازما خور چې دا څوک ده؟ دل افروز خورکی. دل افروز خورکی، دل افروز خورکی ټلیفون راغلې او ملګرو دل افروز خورکی دا وایل چې دا کوم تصویر چې تاسو ښکار کوي هغه چې دا د پاکیزه خورکی تصویر دی، دا چې یو آرټیست ده، نو ګورم مشتم قسم دی نه د معلومه چې دا واقعي پاکیزه ده او قبل څوک ده. خیر د لافروز خورکی د دې کم پہچان چې دی مش په اخره کې بیا وایي چې دا واقعي هغه د قبل څوک ده. بهرحال کچیر تا دا واقعي پیژندلې ونو د دې په انعام کې به مشتا ته سندره هم نشر کوو. زو د ټلیفون خواته وګورو چې دا وخت په ټلیفون لاینز مش سره څوک موجود دی. هلو السلام علیکم، ای وی ټی خیبر. وعلیکم السلام رانی صاحب، جوړ په خیر. زما ګران ورور محیب الله ورور، الله دې د ژوندۍ لري، د کاله باغ څخه محیب الله ورور په خبرونه کې شراغ لای درته وای. تاسو یو جان مننه د خیبر ټی وی ټول اوریدونکو ته، کارکونکو د سپیشلیست تاته او شاهین علي زی خور ته، عمر صاحب ته او اقبال بھائی ته، خوشحال کاشی ته او پروفیسر صاحب ته، ټول اوریدونکو ته سپیشلیست سلامونه. شپه ډیر ډیر چې حضور دې ته مزات غواړم، دې اختر خو ته سوي دې اختر مبارک دې نه سوي، خو بیا به موږ درته محیب الله ورور یو خبر درته وکم. زما علامت دې اختر مبارک درته وایم. خیر مبارک، لیکن یو خبر درته کوم ته جرمانه.
زه بالکل جرمانه خو تاسو هم جرمانه یاست. موی بلا ورور غیر حاضری د کړې د غیر حاضری د بالکل غیر حاضری رانی صاحب خبر دی چې د خیبر کې پروګرامونه شروع د ورځې مخکې ته سم اجازه ته واسه مال روزه را روانه ده ان شاء الله دا ورځې میاسته ما ته تیچ بالکل تیرا کو تیچ تیرا منظور کله بلا ورور روزه میاسته خو تیر سو دغه بعد د اختر یو پروګرام تیر سو د اختر په پروګرام کې مسایس درکنو بس رانی صاحب ګرځه په چټي باندې هم په کلی کوم نو انشاءالله دا چې پروګرام په اتوار پر ورځ پټ راغلی یم نو دا یې نن اول پروګرام دی ما ټلیفون درو چې کوشش مو کړی دی ملاو سو کور ودان موی بلا ورور الله دې ژوندې لره موی بلا ورور د اختر په والا سره یو شایسته پیغام را کړ څه دیل دل دې څه دې کتل دې په د اختر کې رانی صاحب اختر په والا باندې زموږ علاقه خو ډیره شایسته علاقه د عامل په والا باندې یم او د شنګستی او د موسم په والا باندې یم ډیر شایسته موسم ولو څه شایسته څنګه وایي مبرشو شایسته ملي ولې بس د اختر خو د کلی د علاقې د مبارکیانې نو ډیر شایسته اختر ولو خدای دې داسي ژوند مستګار کړي تر موږ باندې خدای پاک بیا د شایسته اختر راولي زبردست الله دې واقعي مشت ژوند راکي او الله دې داسې ډېر اخترونه په موږ باندې وویني ورور دارته وای یو ډېر شایسته تصویر د ساره ایس زما د پاکیز د سازین خور سره داوا ده یو تصویر راځي دا وای د زما تصویر دي زوم ستاسو تصویر کې کوم ایده د تصویر دي رانی صاحب زه هم دا یو څلور پنځه ورځې دومره ټلیفون را وکړې نو ولرم چې هغه بادام نو خوړلي یا څه څه دي ویل نو دروسه نه خوري وای بادام ډېر ګران دي بالکل پاکیزه خان ده پاکیزه ده او پاکیزه ده نو دا بالکل دا په سر ته خوشاله ده وای دا زه نو که دا زما ګوره مې ګنار رانی فور ته ما باندې ځان لګي دا سندره راته نشر کی بالکل مې بلا وروره شایسته سندره به زه بالکل درته نشر کوم لیکن دا سازین خور چې دنه هغه پزلي کې خوشاله ده وای دا زما تصویر دی مالک شنه قرار ده ستا چیرې تصویر دی یا دا زما تصویر دی یا یا مې بلا وروره درانی پر اس په ما باندې الزام لګي په اخر کې بس شاجی نالیزی خور ضرور جرمانه کوي ولی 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 هغه جرمانه مندي نه مې بلا وروره یا نو ولی په جرمانه کوي بالکل به دا جرمانه کوي په اخر کې سامد موی بلا ورور سر پسترګو ډیر مننه ځوندې و ډیر مننه خور ودان موی بلا ورور الله دې ژوند در کې خوشاله و سې ته چې کله زمش په خبرونه کې نه نو ته کین وک موی بلا ورور خبرونه چې دی بخې خالی خالی معلومیږي اسیم څه چې کتون کې دی هغه زمش سر وسترګې دی او زمش هغه کتون کې چې ریګولر دې زمش د خبرونه ایسای یعنی همیشه دې زمش خبرونه انتقال کوي یا موږ ضرور یادوي نو تاسو کین وک چې هغه ټیم د دې ټلیفون نسره نو زمش خبرونه چې دا هغه نیمګړی وي زمش خبرونه دستس د پاره او ستاسو د ګټوري او د شایسته شایسته خبرې چې په خبرونه کې نه نو هغه خبرونه به اسکل خوان نه کوي نو زما سچ کتون کې د غوس زما خواسته چې تاسو غیر حاضری مکوي او ضرور ټلیفون را کوي کنه بیا د خبرونه سازین په خپل نام کوي نن سازین زما په ټارګټ باندې د سازین خور کې تاسو ولې غواړئ الله دې خیر وکړي نو نن چې دا ز بالکل په ټارګټ باندې مرانی خور را پسې ولویدلې دي خو لیکن دا دې د مینه یو اړخ دی چې مش په دا پروګرام کې د پروګرام ز بات کیم چې د مش دغه سیو پر ریل لایف کې چې یو بل سره ډیر مینه محبت کو او چې کم ټایم یو ځای شنو خو نو الله ګلاب شروع سی یو خنداوی یو مسخره وی دا د ژوند یو شایسته حصہ ده چې انسان چې د خپل ژوند کې خوشالیان ګټ کی غمونه چې د هر انسان په پلو باندې تړلې دي لیکن کوچنی کوچنی خوشالیان چې د مش سره ګډ خپل دوستان سره یو ځای شین او خوشالیان سره چې وو وی شنو دا چې یو ډیر غټ چې د کار خیر هم دی او د یو سکه جاریه هم دی ملګرو دا وخت یو ټلیفون سازین بیا ټلیفون را نی چلو وابه بالکل ملګرو مجذو د ټلیفون خواته او چې ګورو چې دا وخت په ټلیفون لاین مر سره څوک دی هلو السلام السلام علیکم ای وی ټی خیبر هلو دا هلو السلام علیکم سازین خور کی څه وجه ده د زما خل په اولډ باندې کې شیش ده ولم دا دا وجه نو زما خل ما ته ډیر زیات خبرې کو زکه په اولډ باندې زیات خبر می کړی دی رانی خوري ما څه خبره چې خبرې شروع سولې بس هغه چلو زما ورور مش خبرې نه کو ټلیفون او کورورې کا خورې کا ارڅو کې ټلیفون نه وکنه مش چې تاسو د ټلیفون نه په انتظار باندې بالکل سازین خور کوي په اختر کې څو پیسې در څخه خصس وي ماشاالله په دا میک اپ په دا کپړو په دا سندلانو رانی خورې چې صورتہ خرڅ کړي دي دغه ما هم خرڅ کړي دي سې خبر د کوم سازین خور کې نن ډېر ښه خبر وکړه چې داسې ګوته نیسه نن د دوی د ځان په پرګې دي نو کښ کې ما دا پښتنه د سازین خور کې څه نه وای کړې سازین خور کې چې د یو دم ز ټارګټ کړم هیڅ خبره نه ده پروا نه لري تا
د سازین خورکی مینا ده د سازین خورکی مینا او د شایسته شایسته خبره خو زه هیڅ کله نه سم یاره رانی پور یو خبره ده چې انسان په خپل په ذات باندې خو همیشه چې د پیسې خرڅي د خپل خوراکه باندې په خپل کالی باندې خپل هر سهولت باندې لیکن زه یو ځل بیا هغه خبره چې موږ زه ته همیشه په دا پروګرام کې کوو چې په خپل ځان باندې انسان هر څه یعنې چې وایي دا شی زما هغوی هغه شی زما هغوی لیکن هلته چې د ستا ذهن او ستا ضمیر مطمئن چې ستا د لاسه د چا په شایسته چهره باندې خندا راسي یا د دې یو ضرورت پرسي دا شی چې د زما ګرانو کتونکو چې د په خپل په لایف کې شامل کوي دا چې د الله تعالی تاسو ته د دې جزا هم ورکوي او خیر هم ورکوي ول چې د چا د خندا وجه سو میج د چا خوشحالي وجه سو بالکل سازین خورکی د دې د مخه چې ټلیفون بیا کارت سیمې په ټلیفون خواته ولاړ شو ملګرو دا وخت یو ټلیفون دی زه د ټلیفون خواته وګورو چې څوک دې زموږ سره هلو السلام علیکم ای وی ټی خیبر وعلیکم السلام جی مونږ د سمد راو تیم نه خبرې ته جی جی زما ورور څوک خبرې کوي نامه دیم راوشه عبدالسمد خبرې کوي راول تیم دی چې تاسو پروګرام مورو ماشاالله ډېر خپل او خوندور پروګرام دی جی الله دې ژوندۍ لره زما ورور دا ستاسو مینه ده زموږ سره زموږ د خپرونې سره ستاسو مینه ده یو ښکلی ښایسته پیغام راک سالی بس پیغام به زموږ خو ټول پیغامات دي دي په څو موضوع سره خبره چې ستا زړه غواړي د هغه په هغه موضوع باندې پیغام راکه چې ستا زړه غواړي په مسافرۍ باندې راکه په کور باندې راکه او هر یو ورور سره کوم دی لکه هر یو انسان د ضرور په نظر باندې کتل دا یو لوی خبره ده صحیح خبره تر خوایې د دې طرف پیدا کیږي په دې کې د انسان سره نه به محبت سی واکېږي او بل دا د هر انسان سره ښه کول پکار دی بشک بشک شورور دارته وې یو ډیر خوله تصویر مشکار کو د دې نامه سره د نامه راوشه جی جی یو خوله تصویر شکار کو د دې نامه سره د نامه راوشه خاجی د دې نامه کې نامه هم د پته نه لګي خو کېدای شي عمران خان نو دا راځي نو کور ودان ډېر مننه الله دې ژوند در کې کور ودان چې تاسو جی جی خوشاله اوسئ زما ورور الله دې تل در تل خوشاله لره او دا ستا مهرباني ده چې تاسو موږ ته ټلیفون راوکئ او خپلې ګټورې خبرې چې دي هغه زموږ سره شیر کړئ نو سازین خورکی ستا نامه څه ده زما نامه سازین نور نو څه دی ډېر عجبه راته د سوال خبره ده ستا کتونکو کله کله چې دی سړي خپل نوم هم هېر سي نو ما دا د سازین څکه اوس بادام د خپله نه دی خوړل ما اوس د سازین د دماغ هغه کتی چې سازین خورکی ستا نامه خو به نه هېرېږي ګوره ګوره خپل غلطي به منې او بیا ګوره ما ورته سازین خورکی ستا نامه څه ده ملکې دی چې په یاد سي هېرې یو دم چې دی د دې په یاد ګر سره له ما زیرو چې زما نوم څه دی ښه دی را باندې دی یاد کی چې سازین خور نو سازین خور کی ته بیا زما احسان نه منې زه تا ته سوې یا زه په سر سترګو ستا احسان منن بیا ته په ما باندې ډور ګران خور او ډور شایسته خبرې او چې موږ دواړه کښینو یو ځل خو موږ هیر چې موږ په پروګرام کې نه شتیو او یو دم موږ چې موږ د شایسته د پروګرام پیغام نه دی سازین خور کی زموږ خبرونه چې د زموږ په کتونکو ډیره شایسته ده او د دې کله چې زه د سازین خور سره د نوک جو کوم نن تاسو یې کینو کوي دون خوند کوي او بیا زه په خپل کور کې چې کله کله زما سازین خور کی په یاد سي نو ماته ډیر خوند را کوي د دې شایسته شایسته خبرې الله دې سازین خور کی ته ډیر ژوند ورکړي الله دې ډیر د خبرونه سره وکړو او تاسو د پاره چې دی داسې شایسته شایسته پروګرامونه موږ راولو او الله دې وکړي چې زموږ کتون کې هم دغه رقم تر او تازه وي او دغه تر زموږ سره خبرونه کوي چې دی دی اخلي زما خیال ټلیفون دی بالکل ټلیفون دی ها ټلیفون دی زو د ټلیفون خاتم ملګرو ګورو چې دا وخت په ټلیفون لاینز موږ سره څوک دی هلو السلام علیکم ای وی ټی خیبر وعلیکم السلام جی زما ورور څوک او د کوم ځای څه زه محمد علی کاکړ د کراچۍ څخه خبره کوم
الله زما ورور د کراچي خو ډېر شایسته موسم زما خیال روان دی، د درې میاشتې دی د کراچي شایسته موسم دی، ته څه ویل غواړې؟ کراچي موسم څنګه دی زما وروره؟ یار د کراچي موسم خو داسې وړیا زده چې نری نری باران وارې، خو ګرمي زیاته ده. ګرمي زیاته ده، ګرمي دلته په کوټه کې ډېره زیاته ده زما وروره. نو دا راته وایي وروره، یو شایسته پیغام دې راوړی دی. بس پیغام خو نه دا دی چې دا زما اول ځل دی چې تاسو پروګرام اورم، اوس چې مې ولګوئ پروګرام شروع دی. نو دغه دی نو دا ټلیفون مې ورته وکړ، پیغام خو دا دی چې په سوال وښودو پښتنو ته زما د طرف څخه سلامونه کوه. انشاءالله اراده مې دا غوښته چې رابطه به کوم او پروګرامونه به موږ بالکل زما ورور زه تا ته دا وخت یو تصویر د ښکارا کومه کچیر تا او پیژندل چې دا څوک د نه په انعام کې بزای ډېر شایسته سندره تا ته نشر کا دا وخت تصویر روان دی ورور تورته وګوره دا څوک ته دا خو په کړو ولو کې د مخ په چهره کې چې د تا سره نه په خو هغه ته سوې دي دا غبي نور نو ولا ولا چې دا چا دی کوم چهره کړه وړې دي یا سمو دانچا دا غه ولا هي ته دا دا و چې خان دي دا تاسو چې نه کوم نو خو نو دا راته پاتې یا یا رول ته دار ته قسم دی وس بز ستا سم کټي سم دار ته هغه دونه معصوم ما او دا دونه خطرناک چهره ته څنګه وای چې دا غه دا رور ته راته زه خطرناک یم ته خدای راته وای ها بارال پروانه لري ورور الله دې تا ته ژوند در کی خوشاله اوسه دستا شایسته خبري چې زما خبرونه دې را شایسته کړه لیکن قسم دی ورور زدا خبره نه در سره منم چې دا سازه خوب کيده بار هغه خو زم نه منم چې زه ما زم دا ویم چې دا د بل چا تصویر دی زکه تا ته سلامه صدا ته بیا نه راته شي اوس به زه درته چې زه پاکی زم بهرحال ملګرو تاسو کوشش وکړئ دا زموږ یو ډېره شایسته خور یو ډېره شایسته آرټسټ ده لیکن څوک ده دا ماتم نه ده معلومه او سازن خورتم نه ده معلومه چې دا څوک ده بهرحال سازن خور کوي دا راته وایي ډېر ښه خبره تا کوله چې سړی یو چا سره یا مرسته کوي یا مدد کوي نو انسان په خپل ضمیر کې دننه ډېر مطمئن وي ته یقین وکړه زما یو سیلون دی نو په دې کې یو ډېر وړوکی ماشومه ده چې هر مازیګر د ازما سیلون ته راځي او چې زما سره څونه ازبې توپیک څونه یې زه د ماشومې سره د کوم سړی نه یادی لیکن قدرتي دننه دننه ماته یو قسم خوشحالي معلومیږي د دې کومه چهره د دې کوم معصومیت و دې ته چې زه وګورم قسم دې چې زما خپل د بچي تصویر چې دې زما مخ ته راسي بالکل رانی خور دا خدا سي یعنی شاید چې انسان د بل اولادم چې د خپل اولاد غني که مش په خپل کوچنی لپاره یعنی شش سوچ کو د دې د جامع لپاره د دې د خوراک لپاره د دې د سکولینګ لپاره د هر شی لپاره د غسي چې یو بل ماشوم مجبور ونو هغه لپاره مش باید چې د غس سوچ وکړو سوچ وکړو بالکل سره مرسته وکړو بالکل په کار دا غدا ملګرو دا وخت یو کوچنی بریک تیار دی یو کوچنی د ما به مش واخو دا غبد برته راز وخت په خبرونه ته نو د دمه وخت جی ملګرو موږ بیرته رالو خپل خبرونه ته نو ستاسو څه خیال دی چې په خبرونه ته زه رالم بیا به زه دا ومنم چې دا تصویر چې دی دا د سازن زه خو دا وایم دا تصویر زما دی زما دی زما دی زما دی بیا پېژنې لیکن تاسو بار بار وایس یا دا د سازن دی دا د سازن دی دا سازن نه دی تاسو په غور تو ګورې زما تصویر دی زما خويندې ورونو فیصله دا دی چې د رانی خور چې د مې زړه خفه کولې نه سو اوس چې څوکم ټلیفون وکي وای چې دا رانی خور دی دا سازین نه دی صحیح ده نه د دې ژبم نش خوشاله ژبم نش چې د دې خلاصم چې د بیا دا تنه دا تنه ملکو زن نه یم نو زمنه ګورماته نن غصه په دا غرازی نن زه د سازین خور چې د کلاس په دغه خمه چې د ګرداري او کتم کوي چې د یغه دغه وای وای دا چې د سازین خور کې دا سازین خور کې دا بار رانی خور یو خبر درته کوم په جی ټلیفون مو واخ بیا بستا غټور خبر مو او ملګرو ټلیفون دی هالو السلام علیکم ای وی ټی خبر وعلیکم السلام خور استړی م شهیدوانه خیرونه یو سه ته یوازې خالد خان خبر کوم د پیښور نه جی زما وروره سویل غواړي
تاسو پروگرام ته ناستو ما تاسو پروگرام می ډیر خوښ شو او علم دغه شاد آباد لاره چې د پښتونورو نمایي کوي امين سم امين دا تاسو مینه ده الله دې تاسو ته ژوند درکې زمش دعا ده چې زمش دا رقم شایسته شایسته وړونه چې دی هغه زمش ستای نه کوي زما خپل تعلق د پاکستان آرمی نه دی او ډیر په مشکله باندې زه ته مباسم تاسو پروگرام ته خو تاسو پروگرام په هر صورت ګورم ماشاءالله کور ودان اور آرمی چې دا غزموږ فخر دی چې پر سرادو باندې ولاړ دی او زموږ حفاظتونه کوي او ډېر ستونزې چې دی د سره حل یې کدی نه نو بیا تاسو یقین وکړئ زموږ عوام چې دی هغه یې رانی خور چې کم آرمی یعنی د مجرونه دی د خپل فرض ادا کوي دا مې چې د سترګو سر چې د پورته د آرمی سره دونه چې د محفوظ دی او مج په ډېر سکون باندې په خپل کورو کې پراته یو بالکل نور څه وی غواړې زما ورو تاسو دا ورونه ژوند دی دا په خپل سینو ګولې وخی په خپل خندو ته به دښمن نه پریږدي بالکل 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 قربان دې سم الله دې ژوند دی لري زما غوړونه چې دا وخت د دې چې دونه مهنت کوي او د تر په خپل ملک باندې چې دی زما طرف نه ټول پښتنو ته ټول منیوالو ته ټول کلیوالو ته ډېر ډېر سلامونه وعلیکم السلام زما ورو ری خولي پیغام کدی راکې پیغام خو زما خورې دادې چې بس ټول پښتنو ته زما دا ریکوست چې په مینه محبت باندې خپل وخت روي جنگ جګړې مکو خپل وړو ماشومان باندې خو تعلیمونه وکي چې دا غیر روان جون خشي دا زما ټول پښتنو ته پیغام ماشاءالله زما ورور ډېر الله ډېر شایسته پیغام ورور د ساره ایس یو جګړ روانه ده تاسو خو ډېری جګړې چې دی الکړې دي دا راته وای دلته یو تصویر مشکره کو سازین وای د ازما دي زوم د ازما دغه تصویر باندې خو ما ځان سره جګړه وکړه خو ما په ذهن نه رسیدو شه بل دا جګړه بدو الله الکې خیر اخر به مال ضرور دا جګړه چې ته به ختمه دا براته چې دا تصویر د چا ده زه خو اعلانیا لایو ایم چې دا ازما تصویر نه دي خو زما ورونه دی خوند دی بیا دا ته یې زما خو په خور د ستا شک ته خو نور زما بس ضرور نو ګوره تا دا نه ویل چې تاسو ما تصویر دی بیا دیم د سازین خورکی چې دی سره ولې چې درانی خورنم به اخستو چې دا تصویر درانی خور غدې نه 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 کنه ما په ستا شکرات لو پیلا کور ودان زما ورور الله دې ژوندې لره خوشاله اوسې ډیر مننه خوشاله اوسې الله مو عبادت ساته یو جان مننه زما ورور ژوندې اوسې خوشاله اوسې او مج فخرې ته از ما څه چې دا تر اولونه چې پر سهار دو ولاړ دی او زموږ حفاظتونه کوي نو هغه زما د سر سترګې دی او په هغه باندې موږ فخر کوو نو سازین خور کوي دا ورور مو دا ته دا څنګه ګوره ته نه منې ها اوس زه سوه کوم په دار اوس زه منم چې دا واقعي ته ولی چې یو سړی درته وای وای دا دی هغه ما منه کدو درته وای دا دی و مې منه درې مو مو وای لیکن یو خبر زه درته کوم چې رانی خوره په اخر پروگرام کې خلا ټایم ست ګور نور کسان به مجرونه خوند ټلیفون به وکړي ولا که یو نو وای چې درانی ده شای نه ته په دې خفه چې دا اوس مجرونه خوند دا وي چې درانی ده نو ولې نه وای سازه یو به مجرونه خوند چې ټلیفون کوي د زما د خور خاطر وای چې دا رانی خور دی دا سازه نه دی زه خو وایم چې زنم نو سوا کوم لیکن دای دی وای وای خما خاطر زو د ټلیفون خواته ګورو چې دا وخت جی دا وخت ټلیفون دی نو ټلیفون دی او بالکل زو د ټلیفون خواته ملګرو ګورو چې څوک د مر سره په ټلیفون لاین باندې هالو السلام علیکم ای وی ټی خیبر وعلیکم السلام جی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خورکی ته به ضرور وای چې درانی دی څنګه ښه شکر دی الحمدلله زما خورکی ته څنګه شي جوړې زما د خور نوم چې شدی شایسته نوم دی چې شدی د کوم ځای څخه خبر کې جی ښه اکثر خبرې کوم ملکه نام جی زما خورکی څه پیغام دی راوړې دی ومشت بس تاسو ته خپل ډیر درانه سلامونه دعاګانې ډیر مو د پښت تاسو راغلې ما چې ډیر مو د پښت راکړو دی چې بریک نوم کنه خور یعنی پروگرامو کې ډیر وخت یعنی مابینس کې مشته ډیر کالونه راځي مش د خویندې د مش د ورونغه د ګرد نوم چې د مش نسو یادونه ولې چې د مختلف ټلیفون راځي نو چې ستاسو د خپل زمستانو وارو هغه لا مې زړه خوشاله سي چې دا زما شایسته خور دی جی بالکل تاسو خیر کنه خور بالکل ټیک ټاک بالکل زبر تاسو خیر مانی تیر شروع
خورکی داره توی یو شخ کلی شایسته پیغام را که ده خوندو پاوال اصن سنگه جی؟ یو کلی پیغام ده خوندو ده زلو پیغام را که جی بس دا وایم چې زړه په بدله کې زړه ورکوي، محبت په بدله کې محبت، او نفرت په بدله کې محبت ورکوي. ځکه چې واه زبردست زبردست، څوک نفرت هم کوي تاسو نه، تاسو سره محبت کوي. صحیح خبره ده، بالکل. زما خور ته حقیقت خبره وکړه، ټي وي ته ناسته ده راتوې؟ جی اب اس کی وسط قبل کمرې ته راغلم، ځکه چې هلته کې آواز وکړه. نه ټي وي ګوره دا وخت، جی ټي وي ګوره مخکې. خورکه یو خبر درته وکم، دا جګړه ال راو باسه، دا جګړه روانه ده، دا تصویر د چا دی رويشه؟ چې دا خو زه پی جنم ګوره، دا اوس د زړه مطمئن سره. چلو دا خورکی نه پی ځنی پروا نه لري، بس کم از کم تا دا خو نو ویل چې دا سازین دا ډیره غټه خبره هم، تا دا خو نو ویل چې دا سازین دا ډیره غټه خبره ده. لسار زه چې سره ټلیفونان روان دی، هغه دا سازین دی، دا سازین دی. زما درانی کور دغه جګړه د زویم چې زنه يم، دا وی چې دا خلک ولې وی چې دا سازین دی، دا خلک دا وی چې درانی دی کېدیش تاسو نه کېږي. بس بس نو زه وایم ګور چې چاینه کې نه یشتي به بد غلط نمبر شي وای، دا سازین دی، دا سازین دی، سازین بالکل نه. د خور کې یو جان مننه، الله دې ژوند دی. اوکې جی، ټول ته سلام. سلام علیکم. وعلیکم السلام. زما خور کې الله دې تل در تل آباد لرا، او الله دې دغه تر تر تازه لرا. زما خور کې زموږ دعا وي دي، او کله چې زموږ د خور ټلیفون زموږ خبرونې ته راسي، نو بالکل زموږ د زړه د کومې څه چې د یار کلی ورته وای، او موږ ډیر په خوشاله سو چې زموږ خوندې هم دونه بولټ سي، هغه هم پر یو ایشو باندې خبره وکړي، یا یو ښایسته پیغام مشترکی. نو په دې باندې زموږ زړه چې دی ډیر خوشحاله کیږي. سکور سازین خور کوي، ماشاءالله ډیر ښه ښه خبرې کوي، ډیر ښه ښایسته میسیجونه راکوي، ډیر ښه ښه خبرې. لیکن یو کار غلط دی چې دا هر وار زما سره جګړه کوي په دې باندې. الله الله، رانی خور زه خو جګړه سه، زه خو په خوب کې دا سوچ نسم کول چې زه دلته تاسو سره به جګړې کوم. ته خو زما زړه بیا نه سازین خور کوي، ته یو ورځ سوچ وکړه چې زما او ستا جګړې به بس څنګه جګړې. هغه هم د مینه به جګړې، د مینه ځان چا به زړه ته نه لویږي. بالکل نه، بالکل. ولې چې زما او ستا انډرسټینډینګ دور زیات دی، او بیا یو وخت ته مې د سکرین زه اټ کې چې د مې یو ډیر ښه تعلقات دی، یو ډیر ښه دعا سلام دی. بیا مش سره شایسته پروګرام شال وی پاک کې مش وی اوسرالو پیغامونه دی، نو دره شایسته ملګری او دره شایسته الله دی د شیطانانه نه دی غوژنه کانه کی چې زما او ستا په دوستی کې داسې یو شیم نسی راولي. سازمن خو دې یو خبر درته کوم، هغه دا زما کتون کې بم په دې خبره باندې بالکل زما سره اتفاق کوي، وای چې دی دوه بسر جوړ سي، لیکن درهم سړی چې دی داغه به مختور سي. ډېر بخښنه غواړم، دا په دې زوایمه چې درهم سړی ستا په مابینس کې راسي، نو داغه په خبرو باندې، داغه په غلطو مشورو باندې باید چې موږ ګر سره عمل ونه کړو. زموږ شایسته دوستیانې خرابې سوي دي، زموږ شش ملګري چې دی یو در بل سره خفه سوي دي، لیکن وای نه چې په خپلو سترګو څه ونه ویني. درغه مال په خپلو هغه باندې په شلا چې دی، په هغه باندې یقین م کوه، اعتبار م کوه. کله کله د سترګو لیدنګ یو شی ته په خپلو سترګو ووینې، سازین خورکی هغه هم دروغ کېدلی سي، دا هم شاته یو وجه کېدلی سي. نو بالکل الله پاک دې درېم سړی چې دی د دوو د مابین زه څه لیرې لري، لکه څنګه چې زما او د سازین خور دوستي ده، الله دې پر قراره د ټولو ملګرو دوستي دغه ته راوساتي. لیکن وای چې ګران ایران سي ارزانه مخر سو، دا یو خبره ده، یو متل دی. دغه مطلب دغه دی چې یو دوست ډیر په مشکلاتو باندې لاس تکې یا پیدا کې، نو بیا ته چې دی هغه دوست ډیر ازان د ځان وغورځي، نو دا به ډیر زور غواړي. هغه د عمراني خور چې موږ اکثر خپل دوستان چې د په آزمایش کې اچو، یعنی یو موږ باندې سخت راسي یا خوشحالي راسي، یا داسې وي چې موږ خپل دوست آزماو کو، او په هغه ډېر ښایسته دوست وي په هغه آزمایش کې به نه یې پره، یا د دې له وسه به بار وي هغه کار، نو موږ وایو چې دا ستا دوستي څه فایده ماته ورسېدل چې ته زما په سخته کې نه رالې یا زما په خوشحالي کې نه رالې. لیکن موږ که د تصویر دوم اړخ وګورو، په هغه کې موږ دام کتی سو، او سوچ وکړو چې هغه دوست به مجبور وي یا د دې تر لاسه به نه وي. نو موږ د یو ډېر ښایسته دوست د محروم سو، د خپل دوستانو هغه ډېر قدر وکړي. دوستان چې د ډېر په مشکل ملاوج، هغه دوستان چې تا سره په هر غم او هر شادي کې هر خوشحالي کې ولاړې، یا داسې مجبوري وي چې د زه شاته سي، نو د هغه دوست چې د تر لاسه مه باسئ. نو مینه محبت چې د زه همیشه خپل پروګرام کې رانی خورتم دایم، خپل عمل هم کوم، تاسو هم ګرانو کتونکو عمل ورباندې وکړئ چې مینه محبت چې ده، ښایسته خندا چې ده، هغه باندې پیسې نه لګاږي. شک کوه، بد ولې انسان وکړي،
چې تبد کې دا غبط په مقابله کې تشور سره بالکل ملګرو خبره هم دا قطر ادا چې وای یار دې بد کړی زب شکم خپل بد به ير سي زما شبه جړوینه دا وخت یو ټلیفون دی ملګرو زو د ټلیفون خواته او ګورو شي په ټلیفون لینز مر سره سوق دی هلو السلام علیکم ای وی ټی خیبر وعلیکم السلام ورحمت الله یا رشید یا سنځای سرګودی سلام علی خبر جی زما ورور سویل غواړي ما خو پروګرام ولا و چې شارټ د دکان کې ناشته ما او تاسو आवाज نه راتلی او تاسو سلامونه در کوم تاسو پروګرام څه باره کې د مخ کې ما تاسو د پندې کوم تاسو ما کې کوم تاسو او ما پروګرام څه چې باره کې د بسوي نن ما یو ټاپک نه دی شیز ما ورور نن زما د خبرونی شو دا چې د چا په زړه کې څه شایسته پیغامونه راځي هغه درته وای او پیغامونه زغ دا ویل غواړم ته نن سبا کوم ځوانان دي خدای ټول د غلط سیمانو شکار دي خو ډیره مهرباني دی وکړي دا غلط سیمانو دي ډیر لري نو دا زه غواړم خاص کله دا کوم نوجوان نسل د دا غلط سیمانو شکار دي باید نشي مثلا رور سره کوم غلط فهم یعنی لجوازی ک ستره غلط فهم یعنی ځوان کې ډیر داسې خبرې وی چې دا غوښنی غوښنی خبر ز غلط فهمي وی لیکن ار خبر چې د پوینت اف ویو وچ استا کم طرف ته اشاره ده چې کم غلط فهمي باندې چې سړی دی ته وای خاص کر د خپل کور کې په غلط فهم یعنی خپل مور فلار اولاد سره غلط فهم یعنی ما دا مطلب دا غلط فهم یعنی لري چې غلط فهم یعنی د ډیر غټ غټ پریشانیا نه جوړي او دا سره سره جلا کی چې ما دا خواهش ته چې کوم نو جوان نسل راځي باید د غلط فهم یعنی ډیر آزاد وسی اس کی الله بکی ډیر مننه زما ورور الله دې ژوند دی لره دا راته وای یو تصویر مشکاره کو کت چیرې ته ټی وی ته ناشته نو دا تصویر راو شه دا چا غدي دا تصویر دا د سکرین باندې دا وخت را روان دی دا چا تصویر دی راوي شه سازن خو تصویر نه دی چې اوس دا نه وای سازن ما زرات دا تصویر نه سم شوالای ډیر خیر دې مسله نه دا الله دې ژوند دی لره کور ودان ډیر مننه جی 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 زما ورور الله دې ژوند دی لره خوشاله اوسه یو جهان مننه چې تاسو مش خبرونه ته ټلیفون راوکی او شایسته خبرې در سره شیر کړې یو خبره دا هم ده سیدا زما ورور دا خبر وکړه چې غلط فهمانی اکثرا چې دې کور خرابوي تاب یو یو سپزین کې کیج ببل شي نو دا شان چې دې د بای چې اره خبرې موږ سره واځي کو دا وخت یو شنه بریک تیار دی ملګرو زو د بریک خواته لیکن خبرونه و دا غتره جاری ساری وخت د چای دی زوستانه څنګه چې چای وقفه د مشه چای یې کو نو بالکل تاسو هم چای جوړ کی او چای راوخی په چای باندې شایسته شایسته خبرونه چې کوم از موږ دا یعنی تاسو کوم خبرونه چې د پیغامونه خبرونه دا تاسو ګوري خوند په واخی او بیا ټلیفون راوخی خپل شایسته شایسته میسیجان چې دی اغاز مر سره شیر کوي ګوره لکه دا ورور چې دستیز مر سره ټلیفون وکي او دا وخت په ټلیفون لاین باندې موجود دی لیکن ورور دی که خور دی زو ګوري هلو السلام علیکم ای وی ټی خیبر هلو هلو وعلیکم السلام جی زما ورور سوق د کم ځای سره جی زه غوښتم ملي وزیر اعظم سره تعلق لرم او محمد خان خبر کوم جی محمد خان ورور سوې لغواړې دا خو یو خبره وره هم چې خو واخو څنګه چې خو وخت کې شو سلامونه لګې د تاسو په تخصص سره او توجه کې ایا طلعتا او شاهینتا نو تا ده خامپا او ټول ملګری ته سلام وړاندې وعلیکم السلام تاسو سلامونه چې دی ورسې د استعمال ګرو ته ورور دارته وای یو خپل پیغام کدی په زین کې راایې کا دی پیغام خو پاتې تمره په وخت کې شو پاکستان کې د کیمیا لنجه ته روان دي چې دا حال شي نو زه چې په دنه به خبره نه وي چې تمره روان دي ډېر مننه ورور خبرونه ته ناشته ګوره او جی بالکل ګوره څنګه تصویروم دی رانی خور جی په سکرین باندې دی هغه ته وګوره دا سوک دی دا سکرین باندې دی یو جلی تصویر را روان دی ورور دا سوک ته هالو
فون کاټ ها د دې د مخه چې تا ویلی و چې دا سازین خور د ولی بعد کې زمش کیمرمن چې دا غم سازش وی سازش چې دا هغه پدې کوي چې الته هغه تصویر ښکاره کې دا بعد چې دم د سازین تصویر ښکاره کې یعنی سازین ښکاره کې چې خلک به وایي چې دا سازین ده یا رانی ګور ګور اوس مش کیمرمن غریب ته کوسور ور مکه اوس دا دوی بادام نه دی خوړلې یا ګوره خوبولې وي دوی بس په هغه انجلی پاکس کې چې ده زما عکس به دوی ته ښکاره کېدي لیکن اوس پروګرام زما خیال ټایم هم ډېر کم دی د پروګرام اکثرن بلکل وخت چې دی ملګرو هغه باقی د چا انتظار نه کوي لیکن ورځ چې ده دا ترا په شایسته خبرو او په شایسته پیغامو چې تیر سي یعنی په ژوند کې چې هر ورځ ته یو ښه کار وکړې ماښام چې ته کله په بستره کې پرېوځې او سوچ وکړې چې زما څه څونه غلطیانې سوي دي او په دا دونه غلطیانې کې ما یو ښه کار کم کار کړی دی نو ته یقین وکړه قسم دی انسان خپل په ضمیر کې خپله بیا مطمئنه سي نو انسان ته هغه وخت انسان ویل کېږي چې دی سوچ ولري چې سوچ وکړي فکر وکړي د هغه بعد هغه انسان دی بې سوچه ایوان دی هغه هېڅ سوچ نه لري هېڅ فکر نه لري نو انسان باید چې خپل په زندګۍ کې خپل په ملګرو او خپل په شاوخوا باندې چې دی نظر وساتي او ضرور سوچ وکړي چې ښه اړخ یې هغه په ځان کې راولي چې انسان په ژوند کې چې دی همیشه دا کوشش وکړي چې انسان د لاسه چې دی یو ډېر ښه کار وسي نو ښه کار کوونه کې چې دی انسان مطمئن هم سي او ذهن هم سکون سي او بل دا وي چې په ښه کار کې چې دی انسان خپل یو نوم پیدا سي کته د دغه دنیا د رخصت سي نو دغه ستا شیګل دي ستا ښه کارون چې دی یادیږي بالکل ملګرو زه بادام نه خورم لیکن زه تاسو ته درښیم چې دا تصویر د چا هغه دی بالکل سازین خور کوي لکوي زما کتونکو یو نه راوشوي لیکن دوه یو زما ورور یو چې دی زما یو خور دل افروز خور کوي چې دی د کوهاټ سره ټلیفون راکړی وی هغه ویل دا چې د پاکیزه خور ده پاکیزه زموږ یو ډیره شایسته آرټیسټ ده هغه څه علاوه محبولا ورور چې دی دا ومنله چې دا پاکیزه خور کوي د نومې راوشوي نو د دې دوه دپاره یو ډیره شایسته سندره چې د فرزان افریدي په ژغ کې موجوده ده دوی د په سندره خوند واخلي ما پروین رانی او زما ملګري سازن خان سید علی زیتا راتلونکي پروګرام پوری اجازه پلوی الله مسپا